السلام علیکم امید دے چٹول بٹک ٹاک یا خوب ہم خاطر کے دو نی ویلاگ سر ستا صبح خدمت کی حاضر یم راجا چینن ویلاگ شروع کو خبر جو اس پاس ہے دما او زم کور تا کپڑے چینج کو مزان برش کو مانزے دزان تیاروں بیستا سر ملاقات کو چرتم مزے زوں سرو سر خبای نو بزرڑی شما او توست پدر اوس درے بچی دی مس پہن منزم شو قران سبق میں مے او سیلا غ پارے غشم ته مې ډېر زیات پور شوي دی دوه مورد درې مورد چې غوړ کړې مې نه دی نو تیل باندې ویښته غوړو ما او بیا گپ شپ خبر بار نور تیز دی راځه د نن سټوډیو ته اها ستاسو هم ناشته تاسو ښه سره بس ښه برابر چسر لی گئے ہو شاید سرا علاقہ شاید دے خبای نن درے مروجا دا او زنگا ولاغ شروع شو زنگ دا خوک مرگری نن بڑھ دے دا ویڈیو کال مانے لی گیا دے انتا ما دا بڑھ دے ویش کرن رازا جا بڑھ دے اور تا ویش کو انتا ویلا کی نویش کا ہاں اور گا ہاں اوکی گوگل ہیپی بڑھ دے تو شاید علی ہیپی برث ڈے تو یو ہیپی برث ڈے تو یو Happy birthday, dear Shayad Ali. Happy birthday to you. Oh, dear, happy birthday. Mubarak sha. Yau kali da juwan na raɗu mubarak sha. Saka danna. Yau zan na khali ne ne. انات پائنا کل کوس پس ولی روی گون ان نشانے کو بل افتا ہبے و زم لکور دا چکور والے مل تنگ رہتا کو گنایا را تلتا سی ناشو سکا او پچھنا سکھو کا سکھو نہ کو درو ما سے چل لے گا شرم دا تو سٹوڈیو تر نل نہ و زردم کنا اس کو نہ رات لے ادا جی کنا دا ارحم دا ارحم سنگ گورم نہ گورم رمیز رمیز اسٹوڈیو ترا خبر اسٹوڈیو ترا لمز منگزو بازار تھا رمیز را سرم دے زم زما او پروٹ موٹ روڑ ما او زم مور دا ماشی لے مور لبرو جماعت مو سما او بس رازا جزو میزو خبای نمونگ روان یو بازار تا حسو او دا گڑے دا کام زم درو لیار دا بسنگ زم رمیز را سر رو ہوا تو علاکا او رمیز پرون رو جوا رمیز انان تی رو جشتا کنا ان میں نہیں تھا رمیزا سٹارو جا کو جا امور دے امور دے لے ہو ہے امور دے کی ہر کی لگا امور دے کی درو کو دی دی گناہ کی نہیں تھے اج برو جو کی نہ بے رو جم ما دی گیا درو رو جن ما دی گیا گناہ بگے دے گناہ کی ڈیر دے رو جم ما دی گیا رو جن ما دی گیا درو ما دی گیا خزانو نندی ما دی گیا تارګه مې روزای دا روزای نه اور چې د ما سوړل بازار ته زم ای ټی ایم ته او دلته پیسې را لم بیا بو واپس زم په لار بیا تا چې واپس ځي کنه په واپس یې پروت مو روټ وغیرہ سره ملاویږي سامان ما مال نو بس دلته بینک ته زم ای ټی ایم کارت ټکور باندې چې روان ای ټی ایم ته زبر بیا واپس زم دا اوس خبره نه خبر دس چلو چھ اے ٹی ایم کارڈ رہنا کور پات چھے دے اور اے ٹی ایم تھا نو دا کرونا کم کارڈ چھو اخبل شنادی کارڈ رہا سر بجیب کی دیا اے ٹی ایم کارڈ نشتا نو اسمان ایر دی جمع یہ خی کم زائے دے لگا دل تب یہ دل خبر دا خوچ کور کم زائے پرو دے جشتا کنا ورک شہر دا غم درہ سر رمیزا
اوس رمیز را لزر روپے را کړه اوس زما سر بجیب گیری نو زم دل د پروټ موټا لما چې بازار کار ان شاء الله ختم شي رمیز قرضدار دې به ول در غم ها ور خبر ټیم نه ډبای چې قرض راګه قرض راګه نه ما قرض روپے وکړه راګه اله کوم ارګریز خو لا کور ته نه مرسته دې در په غم کنه هر رمیز ته کې نه ز پور ځای نه پروټ را لما غنه به زو ها خباجان کو شو پروٹ موٹ راری ازبتی لا پاسی را لما پریدا مت سرا نا ا دے باجان ولال دے سودا مودا کی بھائی باجان را ہے اور بڑا کر میزا عمر سودا گانے مل رہا وڑ یار منے ہنا نو سپراو نی گو ازو بکو او سپراو نی دزو بکور دنا اس کور دزو خیر کیلی چرتا غستل غاڑی کیلی اور سر کولی نہ میں خبای دی خبر جر بازار نو واپس را لم مو سامان مامان میٹول لوا غستو اس میں کور تر میزو لے گو میں کور دوال توا جی روز ما دین پاس پلڑ جو جگہ جو ما زگر اذانو نہ شوی دی نماز ٹائم دے نوٹل اور اتل واڑ بگی نگی گرو جی سوئے ورگا سلام علیکم ماتی نشتا سنگ جلے خائے ماتی نشتا سا فاروکو ابل رہا لے بیون لے ایک انا ہے تیرے لگے میں بس بلا جو رہا ہوں تیرے ماں تیرے بس بلا جو خبائی دیسے خبر ہے دیکھنا چھو اس دوبارہ سے بازار تروانی ماں تو اس تا موال وقتی ویل میں زمان ای ٹی ایم کارڈ رکھ شو نو ای ٹی ایم کارڈ میں مون تو او اوس دوباره زم بازار تا او وخت می سودا کړو خلک سودا بګه پات نه هغه مراله ما بای دا څه خبره ده کنه چې نن رش ډیر زیات نشته رش تا خلک ډیر زیات نشته نور په لیدل ته دومر رشی کنه بای سجو په شپګنیم 100 روپے در خدای بندا خبای دې چل چې سودا مونږه نورم راغستله بازار کارونه ختم شو وزم کور تا او دارو جماعت میں چل لگا سے دا بولے اور کما او مور تماشے لے چتلا مگا بھی انشاءاللہ رو جماعت نہ پس زم بیا خبر تو اس تمائے کنا مزے چل رو جماعت وڑم رو جماعت میں اوڑ وسرا لے واپس کور تا گیٹ مہ تو لاڑم گاڑے د نکم کی رات تا پوبان نشپک بجی دی نسمرا ٹائم بعد شو بانگ تا 15 او 10 25 منٹ لواز انت پاتی جی. مال روپے اس شروع روپے اتا ہے مال کرا دا سی کر دو روپے واپس والا ہاں الگ کرا دے مال واپس پر کچھ بیا بار بار اود بازار وی بعد میں سمرا سات پات دے 5 منٹ خبر دی خبر رج روزا ما دا کڑا من مو کو او توست ما والی نے منزن پاس پاس زم دا مور تماشے لا نو بس و زما التا ہائے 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 خبائی ذرا لما اسٹوڈیو تھا تو استعمال میں زما امور تماشے لا نو بس تے زنا سو واپس را لما او اسٹوڈیو ترا لما دا ٹائم دے 9:20 شلمنٹ او نہ بجی دی رمیز را غیر رمیز را غیر رمیز را غیر رمیز سنگ یارا ہیلی ہاؤ ار یو آئی ایم فائن رمیز روجی سنگ دیارا روجی کو ہرا ونی ہرا ونی تو ٹولے نہیں ولے نہ نہ روجا سنگ وا نہ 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 بالکل آسان سنن روجا وا مزار دی ہرازی کاریو نے شو کو سوئی چا ہے او سے خبر کھول لے ہمڑا کسوی نا کسوی کم کسو اگر کم کم کاستی دای لے کالا اگر وہی مزارو وی مونگ جی کم کسان تلی لکا جی دی زن جی تلی سلور پینز کسان بائی گیاو کاشو ہے دی ہنو نہیں شوی تسو چوک پہ گٹو آسٹریلیا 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 ہی نا پاکستان پہ گٹی بنگلہ دیش والا پاکستان پہ گٹی پاکستان پہ گٹی تسو چوک پہ گٹی انشاءاللہ جو پاکستان پہ گٹی تا آسٹریلیا تو جو پاکستان جو انڈیا آزو سو کیا تم تو اس تپا تشتا انشاءاللہ کنا آسٹریلیا پہ گٹی رمیزا مونگزو اسپتال تا ما تا گورا تو برا مونگا زو تا زنا میت تا کینا پا بیا کورتا تلی جو بس بیا زنو تا شویب کینا سینا
زه ګو کینه د ورځ نه کورته زه خبر دي خبره چونګ راوته اسپیټال ته او دلته لګي دوا نه دی دا بر عالمه او دلته ټورنمنت سٹارټ نه ټ وغه ته هم لګ ورکار شو چې څنګه مزه مزه کی کنه الک ارون سه و دپونه میرا واز او بیٹے میرا واز دا بہت بے لگی سڑے ما خبر نوم گو واپس راڈو او مزہ نہ کو لگیم لٹونا سل کے سلو ٹول گیم جو آگے طرف تک اسٹارٹ ہو نو پتہ پکے نہ لگے جی چا بالو چا بالو نو خو بس منڈی تڑ دی سنگ پختنو بڑ بال خو تاس تو پتہ ان شاء اللہ کرکٹ ٹورنامنٹ ہم شروع کی گئی دلتا بیا حالتا لائٹ سسٹم ہم کلیئر سٹی کی ان شاء اللہ بے وغیرہ رازوں اور خارون زان دی سے پسادر کے پٹکڑ ہے کہنا تب وہ جی ساڑھے دی ساڑھو تب وہ جی زل جمے دے خدا دے پوا کہ آڑ رہے خارونا بھائی نوڑا یار خورا کہنا یار لگا بھائی دا خرو بیا گپ لگو ہاں یخی خبر سے ہن مو خوڑوس بس ہارون سے بوئی پالو دا خرو ستا پالو دا خو ہے بھائی دا سنڈے زیاد خو یار ڈیر زیاد ستو نہ اگڑو روانی خبر نے جو سرال میں سٹوڈیو تھا اور ٹائم دے 2 بجے نو زنگ ولاگ دے زے پر امید دے ولاگ بس تا زو شے گس زو شے نے زنگ ویڈیو لائک ہے چینل سبسکرائب کرے زن ہیل سے تم لے اجازت رکھے اللہ فرمان بائے بائے بائے